نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. دا یو حدیث مبارک دی ریاض الصالحین کتاب کی دی نمبر دے 1219 او همدارنګه بخاری شریف کې د دې حدیث نمبر دے 2014 مسلم شریف کې د دې حدیث نمبر دے 760 ابو داود شریف کې د دې حدیث نمبر دے 1372 او ترمذی شریف کې د دې حدیث نمبر دے 683 حدیث دار عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه او كما قال عليه الصلاة والسلام. ابو هريره رضی اللہ عنہ فرمائی دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاد نقل کئی فرمائی چی چار روزہ اونی ولا دا اللہ پا ذات باندی یقین چی دا اللہ پا ذات یقین وی پا دی اعتبار سرا چی پا دی بانے ومات اللہ پاک ثواب راکی دا دنیت وی نو اللہ پاک بدا دو وارو گناہونا ٹول معاف کی ٹول گناہونا بہت اللہ پاک معاف کی خوارو گناہونا دایت ساتھ چی گناہونا پا دو قسمونا دی یو طویلشی گناہ کبیرہ او بل طویلشی گناہ صغیرہ کبیرہ گناہ او صغیرہ گناہ کبیرہ گناہ لوی طویلشی او صغیرہ گناہ اولو کی طویلشی کبیرہ گناہ چدا دا توبین بغیر نماف کی گی او صغیرہ گناہ سنگا چدا حدیث مبارک کرالے چی دی روجی نیول دا وجنا او دا ثواب نیت چی ورکیوی اللہ پاک بورتا طول گناہونا معاف کی ندینا والو گناہونا مراد دی کبیرہ گناہ چاہتا ہوئی او صغیرہ گناہ چاہتا ہوئی کم گناہ باندی چی شریعت در اپنا یو مخصوص سزا مقرر شیوی لکا شریعت سزا مقرر کری چی سو غلاو کی نو غنا بلاس کٹ کی دا سے او دا غرنگی سوک چی زیناو کی نو آغتا با رجم وی او یا با آغتا کوڑے لگی دو قسمہ سزا دا یا دا غرنگی یو گناہ باندی شریعت طرفنا لعنت را غدیب یا لکا قرآن کے رازی لعنت اللہ علی الکاذبین در غجن سری باندی دا اللہ پاک لعنت تے دا کبیرہ گناہ دا یا جہنم بارکی اغیبان وعید راغلیوی کدا سکار دیو کنو جہنم تا بزی نو لہذا چو جہنم تا بزی نو دا سی وعید او سزا راغلیوی نو اغبن کبیرہ گناہوی لکہ مثال حدیث کی رادی چی چاہے یو منز قضا کو او بیا قضا کلو اگر چی دا حدیث ضعیف تے نو کہ آغا منز بیا قضا ادام کلو غلبا مقدار دے چی دمرا کالبا دے پا جہنم کی تا سزا ملاوی گی دے اعتبار سر دی گناہ تا گناہ کبیرہ بھی لشی او چی دا سنی بھی چی شریعت سزا منی مقرر کری بھی لعنتم پہ نرازی جہنم وعیدم پہ نرازی دی گناہ توبیا چدا پہ نوی نبیا بدا گناہ صغیرہ بھی کبیرہ گناہ بعضی ہوئی چی لگا دا او دی او نوالے تر 70 پوری او دینم دیر یا دی چدا گناہ کبیرہ دی لکا یو سو پہ کداری لکا زنا شرک غلا ناحق سرا قتل کول مور پلار نافرمانی کول غلا کول دا ټول چکم دی گناہ کبیرہ کی رازی وڑا گناہ بانے چی سڑے مداومت کی ہمیشگیو کی او اصرار پہ کئی نو دام بیا بے باقی کئی دام بیا اکثر دینا گناہ کبیرہ جوشی بہر حال دا حدیث مبارک تے چی پیغمبر علیہ السلام او فرمائل چارو جونی ولا ثواب نیت پاک دے دا یقین او ایمان دے چی پدیو ماتا اللہ پاک ثواب را کئی اللہ پاک بلد ٹول گناہونا معاف کیو چکل دا سراشی چی ٹول گناہونا اللہ پاک معاف کنو دینا پا وارو گناہونا مراد بھی
بیدایت ساتي که بالفرض د یو سړي واړه ګناهونه نه وي داسې څو خوش قسمته وي هغه سره به څه کېږي هغه ته به الله پاک د دې په بدله کې درجات اوچت کړي دا د حدیث مطلب او مفهوم او دې سره به یو مسله هم یاد کوم چې یاره یو کس هغه پروژه کې ضرورت و ترالو او غسترګو کې دوی واچولا فتاوی هندیہ جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 203 کی لکلی ولو اقتر شيئا من الدباء في عينه لا يفطر صومه عندنا وان وجد طعمه في حلقه چرته یو کس دوی واچول سترګو کې نو دا غو جبا نماتيږي اگر چې د دې دوی اثر د په حلقه محسوس کی دی مړی کې تعریف سره حلق سره د اثرات محسوسم شي بیا بم د دروجا نماتيږي پسترګو کې دوی اچول سره هذا هو المرام والله اعلم بحقيقه الكلام दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।